الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دانيس راتلم په زړه ارمانو او دې سره ما ویل چې دا لاس میلاو کړم او ډېر ارمان میلاوېده او نو هغې په اواز کښې به زه تاسو ته یو شعر ویم. ارمان دې لکه پوره شو؟ هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو. هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. هغه ته چې پې مین وې لکه زه چې پې مین وم. هغه تا باندې چې ګران وم هغه ما باندې چې ګران وم. هغه تا ته چې جانان وم هغه ما ته چې جانان وم. تا را پرېږده په ځنګل کښې ځانو ځانو جوړه وکړه ځان ځان سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. تا ته یاد دي په ما ګرانه ستا نه ځار شم جانانه. هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه. تا ته یاد دي په ما ګرانه ستا نه ځار شم جانانه. هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه. تا ویل هغه سړی ښه دی ما ویل دغه سړی ښه دی. تا ویل هغه سړی حق دی ما ویل دغه سړی حق دی. تا ویل هغه سړی نر دی ما ویل دغه سړی نر دی. تا ویل هغه سړی ولېږي ما ویل دغه سړی ولېږي. تا ویل ته په څه پوهېږې ما ویل ته په څه پوهېږې. تا ویل ته ډېر بې وقوف یې ما ویل ته ډېر بې وقوف یې. تا پې ما ته کنځر وکړل ما پې تا ته کنځر وکړل. بس په دې خبره وران شو ما او تا مشتو ګرېوان شو. تا زه په کاڼې ویشتم ما زه په کاڼې ویشتم. ته په خپله مخه لاړې زه په خپله مخه لاړم. ته خبرې یې په ما ګرانه تا نه ځار شم جانانه. هغه کاڼو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. علاج په دوایانو تعویزونو باندې نه شي. جانان چې خوله راشي خوشحالي را باندې راشي. پارویسې په اصول کښې تنهایي راله قاتل ده. پارویسې په اصول کښې تنهایي راله قاتل ده. راځه خواته مې کښېنه چې مستي را باندې راشي. وایي تودو مې جبه سره پولېک له لږ ساړه په کار دي. تودو مې جبه سره پولېک له لږ ساړه په کار دي. ساقي ته وګوره پراته به وي ساړه په کار دي. نه د تندې مړم او ته وم تږې شیخه ته بند کړه دا کتاب مړه نن څکه په کار دي. ستا د خمار خمار ځوانۍ څه صدقه په کار ده. ستا د خمار خمار ځوانۍ څه صدقه په کار ده. ستا د شراب شراب ځوانۍ نه زارېده په کار دي. او جړ مازدیګر او د جانان لپې د زهرو ډکې. جړ مازدیګر او د جانان لپې د زهرو ډکې. څوک کار څه وایي په دې لپو کښې یوه ته په کار دي. زاهد په توره شپه کښې راغی را ته دا یې ویل. زاهد په توره شپه کښې راغی را ته دا یې ویل. دانشه یاره خفه نه شي لږ تراخه په کار دي. جانانه په لیمو کښې مینه ستا مې ګرځوله. جانانه په لیمو کښې مینه ستا مې ګرځوله. او د ژوند د احساساتو کربلا مې ګرځوله. دا وخت څه داسې بوج و چې بې وخته یې بابا کړم. دا وخت څه داسې بوج و چې بې وخته یې بابا کړم. زلمی ومه یارانو خو همسا مې ګرځوله. د وخت په میخانه کښې لکه جام ومه یارانو. عجت څه د ژوند په میخانه کښې لکه جام ومه یارانو. بې وسه وم بې زوره وم ګناه مې ګرځوله. بس دغه مې کولی شو بس دا مې احتجاج و. بس دغه مې کولی شو بس دا مې احتجاج و. ژړل مې او نقشه د پښتونخوا مې ګرځوله. دانشه چې زلمی شوم رباب مې لاس کښې واخېست. دانشه چې زلمی شوم رباب مې لاس کښې واخېست. دانشه چې کوچنی یم مومنیا مې ګرځوله. شعرونه مه وایې ستا وړې ښه حافظه ده. دغه کلاس کښې به قابله مې بس نن ته سبق وایې صحیح نه نه مزغور ډېر مزدار دا ته مه وایه چې مازغې ښه نه وي. دومره ښه مازغې دي که خدای لکه تا خو شعر هم وایه. ګورې سبق وایه ښه ټیک دی. دا دوکان نه چا دی دا وراره دی بس دا وراره ورته ووایه. دا دې ناظم صاحب وراره دی. نه ته سبق وایه ضرور یاره زه به څه ویم. زه ډېر زیات خوشحال شوم. زه چې کله خپل شعر د دومره ماشومان نه واورم لکه دا اوس ما ته ریاض به وایي چې یاره تروباټ کښې یوه لک دی او ستا شعرونه وي ستا په انداز دی. مې بیا را ته ویل چې سبق ته ځم نه کېږي پرون را ته وي
ونه خو زه اتفاق هم راځم زه ډېر خوشحاله شوم زه خپل شعر د ماشومانو نه واورم د زما لپاره ډېره لویه خبره ده خو دا یو پیغام به دې ماشومانو ته ضرور ورکوم سبق ډېر ضروري دی سبق وایي شعرونه هم وایي صحیح ده که نه خو سبق خامخا وایي ښه ټیک شو ډېره مننه.